نو دعوت د اسلام دا د مسلمان ملک فرض اولین دی. گورا سلیمان علیہ السلام مارغان رو گخت یو مارغ پکی غیر حاضر و چاگی تا ہدہد ہوئی حکم یو کو چی دا ہدہد راشی نو ما تا ہوئی چی زد دنا سر غسکم دا ولی غیر حاضر و ہدہد چراغ ور تا پیش ولی غیر حاضر وی وی سید دیو دا سی خار خبر می در تراؤڑے دے چی تا تا داغی خار پتا نیشت داغی خار نم دے شہر سبا او داغی بادشاہ دا خزا بلقیس نم دے او داغ بلقیس لاندے دو لس جنگی جرنیلان دی او ہر جنگی جرنیل لاندے یو لک جنگی فوج دے او دا الاسکے چاپا کم تخت ناستے ولہا عرش عظیم اگے دا پارے یو عظیم تخت پا اگے ناستے یو حکومت کی سلیمان علیہ السلام ورطاو فرمائے لے چی دا خو تالویا نیکی اکڑاو لوی خبر دے روڑو خدنو دی بلقیس تا زما یو پیغام یو سا نو سلیمان علیہ السلام پیغام چور لیگی داورتن لیگی چی تم آسر فوجی معایدہ ہو کا یا تم آل فلانے شہر آواستو نا آورتلی کی خط ورتلی کی چی انہو من سلیمان بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علیہ واتونی مسلمین انہو من سلیمان دا خد سلیمان دا طرف نہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علیہ او بلقیس تب ما باندے قوت ازمائی نہ کہے تب پخپل جنگی جرنیلانو جنگی فوج باندے ناز نہ کہے واتونی مسلمین راشا و مسلمان اشا ڈائریکٹ حکم ورتا کئی چی راشا و مسلمان اشا داخت بوڑی سوک مسلمان قوم چی ایمان پکیوی اغیت دا ڈاکانو ضرورتم نہیں دا چیٹی رسان ضرورتم نہیں دا خط دے ہد ہد مارغوی چی زبہ یوس غارہ کیا خط واچولو والواتو چی والواتو دا چی کم محل کے پرتاوا پاس پروشندان ورننواتو دا خط دا بلقیس پسینہ باندے کے ہو آچی را پاسی دا خط پڑاو کو حیران اشوا چه دا خط روڑ چا دے زیتا چه ویکتا مارغ ناس تو پاس پاغس روشندان کی خوچا غیب پوشو چه دے خطولی دون آتے والو تولار دے فوراً دا کابینی میٹنگ رو گختو میٹنگ رو گختو ویل دا خطو گو رہی جرنیلان ہوئے چھ بس ورزو پی اغیوے نا دا دے خط دو صورت دی یو صورت دا دے چھ دا سڑے کب پیغمبر ہوئی نو دا بغیر دے اسلام روڑونا پا بلشی نرازی کی او که دنیای بادشاہی زمون پشان نس توفے او ڈالے با ورولی گو بس پخپلا بچپش
جواب راغی چې د بلقیس وفد را روان دی او توفه او ډالۍ ور سره دی. سلیمان علیہ السلام استقبال د پارا په یو سایډ پیریانو درولی او په بل سایډ دیوانو درولی، او ځمکه ولا فرش کړی و داسې چې لرې نه ښکارېده چې دې کې اوبه دي. هغه خلقو چې تحفې او ډالۍ راوړې او د سلیمان علیه السلام دا انتظام یې وکتو نو هغې تحفې پټې کړې. سلیمان علیه السلام سره خبرې وکړې. سلیمان علیه السلام ورته وفرمایل چې چاسو چې سره وړي دي دا واپس یو سی، ما چې ورته سویلی دي هغه کار به کوي. چې واتونی مسلمین راشه او مسلمانه شه. واپس چې جواب بلقیس ته لاړو هغې وی چې زه پخپله ورځم، نو پخپله ورته را روانه شو. چې را روانه شوه او د سلیمان علیه السلام دا دور یې وکتو نو ده پخپل تخت ورته ځای پرېښو، ځان سره یې کېنوله. نو دا پوه شو چې دا پیغمبر دی، بغیر د اسلام نه په بل شي ناراضي کیږي. نو الله پاک وایي چې دغه وخت کې بلقیس وې قالت رب انی ظلمت نفسی، اے خدایا ما په خپل ځان چې دومره مدا د ستورو د نور عبادت کړی او ما په ځان ظلم کړی دی. رب انی ظلمت نفسی، یا الله ستانه سوا چې ما د غیر الله عبادت کړی دی نو ما په ځان ظلم کړی دی. واسلمت مع سلیمان، خدایا اوس په دې سلیمان علیه السلام زه ایمان راوړم. خو بیا ورسره څه وایي؟ ورسره وایي چې لله رب العالمین، خدایا زه د ده د فوج کشۍ نه یریدم چې پیریان او دیوان تابع دي، نه ایمان راوړم خو صرف خدایا ستا د ذات دپاره ایمان راوړم. زما عزیزانو عرض می داو چې انبیانه مثل چې دی هغه دا دی چې ته به کافر ملکونو ته دعوت ورکې چې ته مسلمان شه. نن د ځمکې په سر چې څومره اسلامي ممالک دي چا دا ونه وی او نه مو اورېده او نه اخبار کې او نه په ریډیو باندې چې فلانی ملک فلانی کافر ملک ته د اسلام دعوت ورکړي.